به نظر رو له هر میروچ که به نظر رو له خواه بارانم لگه ده سبین ادرتیز بارانو شو شیخ نداره بوده السلام علیکم ملګرو زما کله کوټ دی ګلان فیس بک پیج کې کوم نه مو یو په دې موکا لایو رولو جنازه دا زوجه صاحب مرحوم سید محمد نماور خیل کوټ دی ګلان او والده صاحب مرحوم فتح محمد شجاع محمد او اجاز محمد اوی جنازه دا بارانم لگه ده سکه لگه با سکه لگه جی سیب نو تا دیپ لگو در کنه لیار دی بنده کدی کنه دیپ لگو بنده کدی دا اخیر سخو بیای کنه جی سیب بیلوڑ ده سخیه جی سیب و بس جنازه تیم موس رنجدو ده تقریبا باران سال که تا خودیر لوندی دا بیلی کلی که باران لگه ده سبیانه دیر تیز باران لگه ده اوز خود لگونده که سٹاپ شو دا گوڑی بکی ویلوڑ دی دا اوگره موسم کدی که خوسته ده شب بارانو شو شتیلی لگه ده خو نره نره ده داغ است یا واس کرد؟ سب کو بتایا ابھی نہیں آ رہے ہیں داغ است داغ است پنگریزی کی ورتا واس ویر کا گانا کم یار کم یار داغ است خون دما واس ویر کا شبا کامیار دی ورته وی بالکل ها موږ به جنازې ته ورننه او زوینه نه تاسو ریکارډینګ کوو زما کله کوډ لیکلان فیس بک پیج اړې ونه رسالا کا سکندرا چې ته مو جنازا کې وو چې رسالا کنه روشه نه کې ونه جوړه جوړه دې پر روشه دلته وځه ما ما
مرحوم سید محمد نما ورخیل جنازہ وشو السلام علیکم کوم ملګری اوس جوائنډ وی هغه ته اپډیټ ورکو د جنازه وا د زوجا صاحب مرحوم سید محمد نما ورخیل کوټلی کران دی هغه جنازه وا اوس پانه بجی او دا چې کوم له والد صاحب مرحوم فتح محمد او حاجی محمد او اجاز محمد او سجا محمد دی هغه والد صاحب الله دی وبخي ټول ورته مغفرت دعا کوي او زه خیر سره مو یو شکور ته کوزی جو مقبره ته ګوډی خو ډیر ګوډی راوتی دي بس مو یو ګوډه مو سره لکه ودی بس بیا مو سکه د خیر سره پکې ان شاء الله تا نو مت کوریج کو او کلی کې نن ډیر زبردست موسم ده سبیا نه ډیر تیز باران وشو موسم نره نره باران لګیا ده کی دې شي خوړم وته وی تاسو به مو یو ویډیو کو ګوډی رورو ته ولې ووتو او د ښار سره موی بم سو مسالا په تیو بخي او په ناروی کې چې کومه د محمود خان وای فاک رسیدلی هغې به م نن جنازه وي هلته په ناروی کې مازدیګر مانځه نه بعد به وي په اوه بجې هم مو یو خپل پیج کې پوسټ شیر کړی دی په ناروی کې چې کومه لکه د محمود خان وایف په حق رسیدلي هغې به م نن جنازه وي په ناروی کې به وي هغې به مازدیګر مانځه نه بعد چې کوم دی نو هلته په ناروی کې په اوه بجې جنازه وي دغه د خیر سره جنازه روانه شوه شاکوټ طرف ته بوی بم د خیر سره سو نورزدګل ما جوینډ دی ډېره ډېره مهرباني ظفرایات صاحب دی او اشتیاق خان دی اکبر حسین دی افضل محمد دی برکت الله دی ضیا الرحمان قمر زمان اشتیاق خان لاجبر حسین حجي صاحب اسد محمد احسان الله نعمت خان کیم جان فاروق عالم سجاد احمد مختار الدین جانشیر غلام محمد ایڈز ملک سمندر خان نعمان رشید نوید افضل اکبر حسین او جیسن روی دا ټول ملګری جوائنٹ دی جنازہ یو کا تا ډیر ډیر مهربانی او بس دا و کې یو څوته مغفرت دا ورته کوي عزت ګل مسالم وی وعلیکم السلام سشو علیکم مرسیډیز روانه وته مرسیډیز لیټ شو کرا
بچیا اور گاپ لگو گیا گاپ لگو کو جی بھی گول رہو جی گوڑی بھی نہ مخی ہوتی ہوں گوڑے دے جلیٹ تے الگ پسے لوڑ دے پھوس خیر دے موی اور بسی ہوں دوست بہت مقبرہ کی کوری جو کو کچریال دے مقبرے کی سگنلی بھی حسن فاروق خٹک رحمان خٹک ہم جوائن شو لگا دے موی مرسیڈیز رولو ذرا سا لگا بری یہ موی مرسیڈیز رہو رسیدو ذرا لگا ہاں جی موی با کیا لگا سنگی جا لکھیں گا تا پوتی کی الگ دے گولی اور دیجی خیجا خیجا منا بس مویم دقا دے مقبری طرف تراؤن شو گوڑی مجھ نمخ کی ہوئے تو خو بارال کے اور بس راؤنی دے خیر اخرا اللہ گوندے کی بدا زیم جی کنے دو کلپ بپا دے دے سٹاپ کو بیا بل نوے کلپ بیا شروع کو ٹولو ملگرو ڈیرا ڈیرا مننا شکریہ ڈیڈر دو سلام نے انشاءاللہ بندوی کلپ سر بیازی ریو تراغی پوری اجازات غورو اللہ حافظ اللہ پامون